Bismillahir Rahmanir Rahim ground kotun ko assalam alaikum nanani program ke zo Hasan Khan ta ustahar kale ba ma ground kotun ko the election chekam silsila shuru wa no da ge takriban akhire akhirane padao chekam aga nan the sadre Pakistan the intikhab hawale saronan no de rakha zada we ma chekala yo umidwar achak jaise Mahmood Khan achak jaise the election na pas chekala agui media ta میڈیا سره خبرې کولې نو غوی دا خبرو کړه چې په ډېر ښه ماحول کې الیکشن شو او په لومړي ځل غوی دا خبرو کړه چې د پاکستان په الیکشن کې د اوټونو هغه اغستل او خرڅول چې کم دی هغه ونه شو څومره چې د سنی تحریک یا د پاکستان تحریک انصاف کوم امیدواران ممبرس په نیشنل اسمبلی په سینټ کې هم سوري هغه هم تعداد کې چې دی اغا محمود خان چکزی صاحب تا دغه شان خیبر پختونخوا کې دغه شان پنجاب کې اغی تا هغه امر دغه شو مطلب دا دی چې چا هغه زور زبردستی که هغه شی پکې ونه شو یو خبره وشو لا چې محمود خان چکزی صاحب تا دغه خپل موږ ته کورنه صوبه بوایو بلوچستان کې الته کې هغه سره چې کم دی بالکل هغه ته یو وټو ملاو نه شو سمنا وصل وي ټوټونه چې کمال ته کې داغه پول شو هغه ټول هغه له آصف علی زرداری صاحب ته ملو دغه شان په سند کې هم زیاتره وټونه چې کم دی آصف علی زرداری صاحب او لګ چې دی هغه محمود خان چې زی صاحب ته ملو شو آصف علی زرداری صاحب د پاکستان د تاریخ ما په خلوم به صدر دی چې په دویم ځل باندې هغه صدر جوړیږي او دا د پاکستان سوارلسم صدر دی اوس یو خو په دې خبره باندې کو چې کله دا الیکشن کېده نو په دې باندې محمود خان چکزی صاحب او دا هغوی چې کوم هم خیال یا د هغوی مرستیال وو هغوی دا عدالتونو ته هم تللي وو چې الیکشن کمیشن ته چې یاره دا الیکشن دې ملتوي شي ځکه چې هاوس پوره نه دی جماعت اسلامي وغیره هغوی دې الیکشن ته غیر آئینی الیکشن وی ولې د مولانا فضل الرحمان صاحب چې کوم دی هغوی هم د دې نه بایکاټ کړو دا غوی نه خیبر پختونخوا کې بلکې بلوچستان او په مرکز کې چې څومره دا غوی کسانو غوی نن ووټ نه دی اچولی په دې اوورال صورت حال باندې به خبره کو چې یاره آیا ول دا آئینی الیکشن مخکې به څه چیلنجز وي یا یو سموت سیلنګ به وي که نه دا چې کوم مخالف دي چې کله دې ته غیر آئینی وي یا کوم چې محمود خان چکزی صاحب هغوی د هغوی هم خیال او دغه شانتې جماعت اسلامي یا جی وای نو مخکې چیلنجز څه کېدی شو ملک د مخکې نه د ډېر زیات معاشي او د امن امان او د سیاسي عدم استحکام مسلو سره مخ دی نو آیا د دې سره دغه کې به کمی راځي د دې پروسس چې دا کمپلیټ شو که نه الله دې نه کړي په دې کې به زیاتوالی راځي نننی پروګرام کې کوم مېلمانه موږ سره شرکت کی تاسو سره تعارف کوم ډېر اهم په دې حوالے سره عبدالرحیم زیارتوال صاحب د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د هغوی مرکزی جنرل سیکرټري دی او د محمود خان اچکزی صاحب خاص زه به در ویم چې ښې لاس دی زیارتوال صاحب ډېره مننه پروګرام کې تاسو ته هرکلی ویم زیارتوال صاحب سره څنګ کې ناست زمونږ ډېرو پروګرامونو کې تاسو ملاقات په سره شوي عبدالمجید هزاروي صاحب د جمعیت العلماء اسلام د اسلام آباد چې کومه دا اوس یو صوبه ډیکلیر شوې ده ایز پولیټیکل دغه کې د هغې صدر دی او د 2000 کوم چې فروری الیکشنو په هغې کې د اسلام آباد نه کینډیډیټ هم وو هزاروي صاحب دوستم پروګرام کې هرکلی ویم چې ډېره مننه ډاکټر پروفیسر قادر مندوخیل صاحب قادر خان مندوخیل صاحب د پاکستان پیپلز پارټۍ د هغې سینیئر رهنما دی پخوانی ممبر نیشنل اسمبلی پاتې شوی دی هغوی هم زموږ سره د سکایپ د لارې په دې پروګرام کې شرکت کی مندوخیل صاحب دوستم پروګرام کې هرکلی ویم چې ډېره مننه زیارتوال صاحب زه خو ویم دا بسم الله به د مندوخیل صاحب دینو ځکه چې دوی ګټلې ده نو مبارکي به مته ورکړو او ډېر خوشاله دي پیپلیان که نه نو مندوخیل صاحب لمبې خو د ته مبارکي وایو او دا راته ووایه چې دا کوم ماحول کې الیکشن وشو نو محمود خان چکزی صاحب یو خبره وکړله او ما په خیال ډېر ښه دغه ده و چې یاره که دا مونږ ناست وی په کار وی نو دې دغه ته به دغه نه راته و کیدای شي مونږ کنسنس سره هم یو کینډیډیټ راوستی وی نو هغه به ډېره ښه نه وه ډېره مننه حسن خان صاحب د اولنه ټولو تاسو ته او ټول پاکستان او خاص تر جیالو ته د آصف علی زرداری ایز اے سیویلین پرزیډنټ دویم ځله مبارکباد ته ورکوو او د دې نه زیاته محمود خان چکزی صاحب چې هغې ته مبارکباد ورکو چې دا هغه اولنی کنډیډیټ دی چې هغه د الیکشن پس دا ډېرې ښکلې خبرې وکړې چې داسې الیکشن وشو چې خرید و فروخت نه وو یعنی سموت فیر اینډ فیر الیکشن وشو او باقی هر جیت خو یې په هر حواله سره او د دې نه زیاته مستحق دی محمود خان چکزی صاحب په دې حواله سره ګوکې بلوچستان کې هغه ته ووټ نه شو ملاو یقینا ناصر به ایم پی نه وو
لیکن پنجاب سے ہمیشہ اغی تقدار ہوئے لینو پنجاب ہم اغی لیوٹ ورکو نو زخداو میں زیارت وال صاحب او دی پارٹی دیز مبارک باد رکوما سی تاسو دا پنجاب نم اوٹ ملاو شو او دا دین پاس بوسو روس تا گور تاسو دا پادا دا پاکستان پا تاریخ کی اول زلا آصف علی زرداری صاحب اوسی آغا دا 18 ترمیم پا ذریعہ بانی خپل صدارتیس کم اختیارت ہو اغی طول پارلیمنٹ ورکو د دین مخ کی دست شرط پاکستان پا تاریخ کی ریکارڈ نه ہے سی یو سړی خپل اختیارات ایون کپلار زویل اختیارات نه ورکای نو صدر پاکستان به پارلیمنت د سنور کې هم یو تاریخی دی بیا د بلوچستان پیکیج تاسو راولي او بیا د غینا علاوه خیبر پختونخوا په سرور شپه تکاله کې سی دا غی نوم سره دورته ولې مونږ او هغه ته پختونو ته یو نوم غور کړی وو او زه دا وایم سی او بیا د غینا علاوه زه په کراچۍ کې او مال هغه عزت را کړی د پارټي سیک ډیپټي سیکرټري جنرل جوړ کړی وم د د قومي اسمبلی ممبر جوړ کړو نو زدا او ما سي د پښتونو سره او د دین مخ کې ان پی له دوه سیټونو ورکړي او پسین کې خاص طور په کراچي کې د صوبایي اسمبلی په تیر الیکشن کې نو زدا او سي اسي پولیس زرداري صاحب د جمهوریت لپاره او بل د قانون په طالب علم پیسې سره زدا او د پاکستان کې د هيومن رائټس اکټ را لو 2012 کا ام د اسي پولیس زرداري صاحب په دور کې وو او سی پی تم داغه په دور کې شروع شونه دومره کارنامې د اسی بلی زداري صاحب دی د جمهوریت لپاره او خصوصي کار کو د وړو صوبو لپاره چې وړو صوبې یعنی سند بلوچستان او پښتونخوا ته سیاغه کوم اختیارات ورکو نو ایو تاریخي سټیپ دی صحیح ده بالکل هم دوه کله زم دغه محمود خان چکزه سه واقعي چې دا ډېر لوی دغه مظاهره وکړه چیرې لمبه خبره دا و دا غي چیرې لکه په ډېر خ ماحول کې چې کوم دی دا الیکشن شو نو لکه دا ډېر پوزېټیو ما په خیال پولیټیکل میچوریټی هم خي حضرت وال صاحب پښتنه تاسو نه ده محمود خان صاحب چې لکه ګیله خو ونه کړله او لکه یو ډېر ښه یو پولیټیکل دغه په حیث باندې چې کوم دی هغوی یو پولیټیکل لیډر په حیث چې کوم سټیټمنټ ورک یو هارا هوا کینډیډیټ نه بلکې چې مقابله کړي د هغه کینډیډیټ په حیث باندې هغوی دغه ورک تاسو دې ټول پروسیس ته چې لکه هغوی کوم سټیټمنټ ورک بیا دا ټول پروسیس تاسو نن ابزرو هم که خپل پولیټیکل انالیسس هم د دې سي حسن خان صاحب ډېر ډېره مننه ستاسو او ستاسو د ټي وي چې نن زموږ غږ د ملک او خصوصا زموږ د خاورې هغو انسانانو ته رسوي چې هغه دې خبرو ته ډېر دروند انتظار لري حسن خان صاحب دا تاسو چې پر کوم مجلس لګیا یاست پاکستان د ډېرو بدو مشکلاتو سره او بورانو سره مخامخ دی تر دې الیکشن د مخه د پارټۍ چیرمین محمود خان پرله پسې له دوو درو کالو زه پرله پسې لګیا وو چې یو ګول میز کانفرنس او ټول سټیک هولډر راوغواړئ ملک په ډېرو لویو مشکلاتو کې دی چې پر دې باندې کښینو مجلس وکړو چې دا ملک له دې مشکلاتو څخه څنګه راایستلی شو د هغه دپاره چې څوک راغوښتل غواړي په هغه کې اول سیاسي پارټیانې پر دویم نمبر باندې عدلیه له عدلیه بیا انتظامیه د فوج سټیک هولډر بیا جرنلستان تاسو رنګه که مونږ یې منو که نه خو هغوی ځان سټیک هولډر کړی دی او ښه پاتې شوي دي نو اوس مجلس دا دی چې دا موږ ګرد راسو کښینو ملک له ډېرو بدو مشکلاتو سره مخامخ دی او دا مشکلات داسې نه دي چې ماښام شپه نازله شول موږ په تکلیف شولو دا په له اولې ورځې له اووه څلوېښت څخه چې کوم چلن روان شوی دی دا د هغه نتیجې دي په دې معنا نو په دې کې دا مجلس اوږدیږي معنا انساز اسمبلی جوړه شوله بیا په هغه کې کمیټۍ فام شوله بیا هغو درې فارمولې پیش کړلې په آخري په څلورمه فارموله ومنل شوه واخیستل شوه بیا بجای دې چې دا به په څلور پنځوس کې پر دې عمل درآمد کې د ملک قبایین ورکول کېدلی دا نسوه وو داسې په دوو فکرو کې درته بیانوم نو ون یونټ جوړ شو دا یو لویه بدمرغي بیا یې د شپږ پنځوس تعین راوسو چا د چش دپاره چا انساز اسمبلی ناسته وو څلور کاله یې پر تېر کړي وو پنځه کاله یې تېر کړي وو بیا د اته پنځوس مارشله بیا د دوه شپېته عین دا ګډ دي زه داسې په لنډه لنډه فکره فکره کې درته وایم بیا د اویا الیکشن له نتایجو څخه انکار بیا په دې نتیجه کې ملک دوه ځایه شوی بیا د دره اویا عین چې څنګه جوړ شوی بوټو صاحب پیپلز پارټي دې ملک ته
سیاسی خلقو عین ورکی بیا دا عین لجوریدلو زخه صرف او صرف څلور کال بعد دا بیا بروګیټس وی پر دې باندې بیا حمله وسوله بیا چې دا حمله وسوله بیا ولس کال دلته ډیکټیټرشپ د دې په نتیجه کې چې کم صورتحال دلته را پیدا سوی چې دا ما او تا نن ورسره مخامخ یو دا خو د زیاولک په مارشلا کې را دغه سوله بیا له دې بعد پر مخ باندې چې موږ راځو بیا لا تا تیازه چې زیاولک ولاړی بیا دوه دوه کاله درې درې کاله بعد الکشن دی دا الکشنان چا کول څه شته پاره کول ولې کول ولې دا ټایم نه پرېښووی بیا له هغه بعد ګوازما د خبرې ګرد نه چوړ دادی چې په دې الکشنو کې حسن خان پرله پسې مداخلتونه سوي دي په کم رنګ او په کم شکل اوس نو زه ستا خري مجلس ته راځم بیا چې مشرف راغلی دی بیا مشرف چې کوم الکشنان کړي دي بیا چې دا د اوس کوم الکشن دی دا الکشن کې بنیادی طور باندې وسو داسې کار داسې وسوي چې کوم پلان جوړ شوی او کومه منصوبه جوړه شوې وه د چا دپاره جوړه شوې وه څنګه جوړه شوې وه دا ولس په ټول ملک کې په خپل ووټ واړول هغه منصوبه پاتې نه شوه. بخښنه غواړم لږ اصل کې زموږ موضوع چې کومه ده نه نه هغه د صدارتي د پروسس درته راځم دا واوښتل دا چې واوښتل نو صورتحال بدل شوی پراته پروري چې کومه نتیجه را روانه ده تر ماخستان پورې چې دا څنګه را روانه وه دا کار ټیک روان و له دې بعد دا نتیجه په کوم انداز چې بدله سوله په کوم ترتیب چې بدله سوله په دې کې څنګه لاسوانه وسوه پر نه تاریخه چې کوم کار روان سو نو په دې کې سخترین رشوت خوري وسوله پیسې واخیستل سوې پیسې ورکړل سوې د لکاو د زراو پرک دا بقاعده سم دم په منځ کې لمنځه یوړل سو او پنځه څلوېښتم نمبر فارم په اووه څلوېښتم نمبر فارم کې چې اوښتلی دلته یې نتیجه ګرده واړوله پنځه څلوېښت پریزیډینګ افسر را کړی دی اوس نو په دې صورتحال کې چې را روانه وه دا دی د ملک د صدر الیکشن سولی په هغه کې موږ خبره وکړه پارون چې چونکې الیکټرال کالج د پریزیډنشل د پاره مکمل نه دی نو الیکشن کمیشن په کار دی چې انتظار کړی وای یو دویم محمود خان تجویز وکړي چې موږ ته یو ولس ورځې راکړي راسی کښېنو ډیلاک وکړو دا څوک شته یې راولئ لیکن د ملک ستونزې څنګه حل کوو د ملک ستونزې څه دي موږ سخت معاشي بوران کې مبتلا یو په ملک کې د عین سپرمیسي له منځه تللې ده د پارلیمنت اختیار نه منلی کیږي د جمهور د پرچی حیثیت نه منلی کیږي بیا نو له دغه چې پسې را روان سي دا نور چې کوم مشکلات دي دا ګرد مشکلات دا خو وسم کیدی شي کنه وسم په دې خبره کیدی شي کنه خو کیدای خو خود سي خو دا ګرد مجلس به راسي دا چې موږ نن په چش سره روان یو ته روان یې عدلیه لره دا عدلیه کردار څنګه اوسېدلی دی څنګه پاتې شوی دی موږ اطمینان نه لرو دا پارلیمنت په خپله دا د سیاست پښت پیلر نه نه الیکشن نه مطمئن خو یې کنه یو د الیکشن مطمئن اطمینان چیرې دی درنګ سره لایک سوی ته مطمئن خو یې د چا دا پریزیدنشل الیکشن کې غلا نه دا پریزیدنشل الیکشن کې خو ګورې بخښنه غواړم چې تر کومه ځای پورې رسیدلې ده نو زه اپرین ور کوم پی ټی آی والا ته دا دوی چې په چا نو مو سر بدل کړی مور مور ځان امیدوار کړي د دوی کور ودان موږ ته ویل چې موږ ته حمایت کوو موږ ملګرتیا یې کړې ده بیا دې ګردو موږ ته ټیک ټاک وټه چولی دی موږ د چای پیالم چا ته نه ور کړې بالکل برایم برایم ډوډۍ ځینې کسان راغلي وو یو سل اشایه مو کړې وه په هغه کې مجلس هم وسولی نو دا صورتحال دی پر دې موږ دغه نسته لیکن خبره دا ده چې تر دې ځایه چې را رسېدلې ده اعتماد خوشحاله ته نه یې دغه نه دا به وایو خوشحاله نه خوشحاله نه خو ما خوشحالي ما زما یا د پارټۍ خوشحالي معنی نه لري زموږ ملک په لوی ترینو بورانو کې مبتلا دی اگر وسه دا خبره ده چې یو پروسس دا ملک د بورانو څنګه را باسو د دې د پاره به څنګه سیاست کوو جمهوریت ته به څنګه استحکام ورکوو ګورې موږ دا یو خبره کوله چې د دې الیکشن په نتیجه کې بلته سیاسي استحکام راځي
دلته سیاسي استقام نرالی نو د پاکستان بورانونه با سیاسي استقام الکی هغه به بالکل هغه ازرو صاحب دا خبره ده لکه دا لمبې زلو چې مولانا صاحب چې کم دې دی اوسینه بایکاټ وکړه د الیکشن پروسس نه نن چکزه صاحب وی چېره پکار و چې مولانا صاحب مالا د دوی وټونه ماته راغلی وي هغه تقریبا 150 پورې جوړېدل چې ټول لاغون کې ځای په ځای باندې نو هغه به پکار و چې دا مال راکړو چې پکار و چې ورکړی مو بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمخ کې خو حسن صاحب تاسو مننه چې تاسو دې پروګرام ته موږ ته دعوت راکو مسله دا ده جی څنګه چې زیارتوال صاحب پوره تاریخ بیان کو کنه نو اوس دا چې نن کوم الیکشن پروسس شوی دی نو موږ د دې بنیاد ته وګورو آیا د دې بنیاد صحیح پرېوته دی یا کہ بنیاد غلط دی ولې چې اگر بنیاد صحیح نو له پاسه په عمارت هم صحیح جوړیږي هشته اول چونه آدمی ما بالکل او اگر بنیاد غلطی نو له پاسه تاسو مرضی پاوډر سرخی ګل غوي هغه عمارت چې کوم دی هغه قابل اعتبار نه دی نو د دې بنیاد هی موږ دا پیګو چې دا غلط دی ولې چې الیکشن چې کوم چې شوه دی نو هغه الیکشن نه دی شوه هغه سلیکشن شوه دی چې الیکشن نه مخکې تاسو جناب من خپل لاډلګان منتخب کړي چې دا زما لاډله دی دا زما لاډله دی دا زما لاډله دی او بیا هغې لاډلې لپاره باقاعده یعنی سر عام دا پاکستان په تاریخ کې اول ځل دا شی دی چې باقاعده کنډیډیټونو سره رابطې شوي دي کنډیډیټونو ته باقاعده او د جماعت مشرانو ته باقاعده دا ویناګانې شوي دي چې بھائی تاسو خپل فلانی کنډیډیټ فلانی حق کې کی نه وای فلانی کینڈیڈیٹ بھائی دا دمرا پیسی منگتا را کے اگر تاسو الیکشن گٹو گواڑے دا دین مخ کے دے پاکستان پر تاریخ کے شپگ اویا کال کے دا کار نہ دے شے کم چ اس دے زل شے دے اور بیا یعنی سنگا چ زیارتوال صاحب ہوئی چ ماخام یا ماسخوتانہ پورے کم چ رزلٹ راتو لی گیا ہو اگر ترتیب سره صحیح راتو لګیا و لیکن بیا یو دم رزلټ دې هغه موقوف شو سبا پر استاد اور به د جمعې کې جناب من سره نوې کرامت ظاهر اعظم خل دې جمعې کې خلکو سره دعاګانې وکړي هغه دعاګانې قبول شولې پښ لګ نه چې جمعې نه پسته یو دم چې کوم دې یعنی هغه کینډیډیټان چې کوم شپې لس بجې یو لس بجې هغه خپل دفتر بند کړي کورون ته لاړ او باقاعده دا تسلیم کو چې موږ هاریا چې دا خو ډیسکشن کرا چې دا چې د دې به اثرې دا لازمی اثر دی نه دی ولې چې دې وخت اسمبلی کې کوم ناس تھی هغه یو بل نه تپوس کوي چې تاسو د 8 فروری والا امیدواران یا د 9 فروری والا ہے اوس دا یا فارم 45 والا تاسو یا فارم 47 والا ہے نو دا سی بے یقینی صورت حال کې کوم ممبر پخپل شرمنده دی اسمبلی کې ناس دی لیکن شرمنده ناس دی چې پته نه ما سره کوم کاروائی شته دا کاروائی صحیح ده یا غلط ده دا سه ممبر اگر ووټ به اچي با او هغه منته چې کوم بیا مخ کې صدر جوړیږي اسو به د عہده اخلي هغه په خپل مطمئن نه دی هغه خپل ضمیر مطمئن نه دی نو هغه به مخ کې ملک لپاره د ملک بهتري لپاره هغه به څنګه کردار به ادا کوي او دا کوم چې دا نننه الیکشن خو دا سنگ چ محمود خان صاحب وې یا موږ او قتل چې د چا ووټونه سمرو هغه هغه ته ملاو شل هغه دې هدف چې دا ووټونه ټیک نو نه دې هدف پر غو ټیک دی لیکن د دې ماضی ګوره کنه چې آیا دا ووټونه ټیک دی یا ټیک نه دی هغه نه پسته بیا دادا چې اوس اسمبلی چې کومه ده اسمبلی دا کله نه چې دوه حلف اوجت کړی دی د قومي اسمبلی روزانه کاروائی تاسو ګورې لګیا ہے دغه سي صوبائی اسمبلی کے پی کے اسمبلی د سندھ اسمبلی د بلوچستان چې اسمبلیانو کې څه کېږي لګیا دي نو دې حالاتو کې به د ملک سیاسي استحکام مشکل یا معاشی استحکام هغه څنګه کېدی ٹھیک شو مندو خیل صاحب تاسو زیارتوال صاحب خبره مو اورېدله چې لکه بنیادی شی دا دی چې د سره دا پروسس چې کوم دی دا لیگل آئینی یا دغه نه دی ځکه چې د دې نه مخکې کم څه شوي دي دا په یو غلط بنیاد باندې دا کیږي د دې د وجه نه مونږه سیاسي استحکام نشو توقع نشو ساتلی بیا موږ مولانا صاحب خبره اورېدلې په دې په خبره کې ډیټیل سره خو یو وړه شان د مخلو مندو خیل صاحب یو څو سکنډه بیا راځو مونږ سره اوسه ګران کوتونکو پروګرام کې یو واری بیا هر کله مندو خیل صاحب پښتنه به نه دا کوله چې زیارتوال صاحب کومه خبره وکړلې او زمونږ سره مجید هزاروي صاحب کومه خبره وکړلې نو لګدا سې دي چې یو ډېر زیات یو
مایوس کن غون تک صورتحال دے او دا ټول پروسس چې کم دے دا لکه پدې دغه سره مشکوک کیږي لکه څنګه چې ما شروع کې ویلو چاینی غیر آئینی یا دوی وچ یو سورج هاوس مکمل نو نو دې سره بیا مونږ چې کم د سیاسي استحکام خبره کو دغه مشکل دی چې پدې امارت باندې ودرېږي حسن خان صاحب زیارتوال صاحب یو خبره وکړه د الکترونل کالج هاو از د قانون نو دای نیو طالب علم الکترونل کالج وخت وای لکه د صبح یعنی کده یو صبح الیکشن نیکس وی هغه مکمل نه نو هغه ته الکترونل کالج وای او داغه بغیر د صدارتي الیکشن کېدای نشي باقی پاتې شو خبره نیمه دا په هر پاکستان په تاریخ کې یو نه یو قومي اسمبلی صوبائی اسمبلی چا کې شریکی سره نه چلی گیا او بل کدا وټونه چې کوم دی سنی احتیاط کونسل په نامه باندې ورکو چې دا غی خپل سربراه پرود شپې ما سره چینل کې ناستو هغه الیکشن کمیشن ته لیکلی ورکړي سپای زمونږ ریزرو سیټونه نه دی پکا او دا غی سربراه خپل آزاد حیثیت باندې الیکشن کړي دي په خپل پارٹی په حساب نه لیکلي دا خو داسې خبره ده چې پښتو کې په نورو اګو باندې خپل چرګه کوي نو دا شي خونې شي کېدای اوله خبر خدا دا आवाज راځي اسن بالکل بالکل او جی صحیح نه आवाज مرادي مندوخیل صاحب صحیح راځي Hello. جی جی ما په خیال مندوخیل صاحب ته زما आवाज نه راځي مندوخیل صاحب ستاسو आवाज ټیک راځي اچھا आवाज ټیک راځي په دې باندې کنفیوژن جی جی نو ما خبر دا و چې پی ٹی آئی او سنی اتحاد تحریک دا سی و سی په پردو هغه باندې خپل چرګه کې نه یو بس او بچول نمون ورکا سات دا څو نور کې کیږي پاتر شو کا الیکشن تاسو ګورئ نو زمونږ هم خدشات دي او زه تاسو ته په چیلنج باندې وایم د پاکستان په 266 قومي اسمبلی او د صوبائی اسمبلی کې یو الیکشن هم داسې نه دی لکه څنګه زما الیکشن این اے 242 د نن نه د الیکشن نه دوه میاشتې مخکې ټولو هر طرف ته دا وازه اوسي دا مصطفی کمال اورګړي نو ما په ډیارو په الیکشن په دې میټینګ کې مدا وی ما یاره ډیارو ته مدا وی ټول کاندید نه اوسو سي مصطفی کمال صاحب داغه کسان د آی اس آی د جنرال فیصل نصیر صاحب نوم استعمالي د خدای لپاره دا کا سعود روای او کتا سو بیا هم داسې الیکشن کوي ما به اورځي اته لس جلسې کولې هغه به جمعه مانځه ترالو په کراوډ کې به تصویرو باشتو لاړو وو دا یې کمپینو د دې خپل کسانو ورته ځبای ته موږ له تاله وړ درکو زموږ له دا کار کوي وي مرګ وړ نو هغه خپل ځان له ګټلې وو خا دا خو یو زبانی خبرې دي زه تاسو پریکټیکل خبرې کوم بیلټ پیپر د الیکشن کمیشن شي وو کروڑه بیلټ ووټر دي پاکستان کې هغه 26 کروڑ بیلټ پیپر ولې چپاو کو نو په دې وجه چې پاو غزل تاسو اوس نمونه خایبا دا یو بیلټ پیپر دی چې دا د هغه کاونټر پارت سره او دا د مصطفی کمال سٹمپ لګیدلی دی او په بیک سایډ بلانک دی او دا بل بیلټ تر تخې ما چې په هغه باندې امدا بیلټ پیپر سٹمپ لګیدلی دی مصطفی کمال سپتن باندې او بیک سایډ باندې سلور سٹمپ لګیدلی دی او په دې کې څه سیریل نمبر نشته د دې نه علاوه دسی بندلې جوړې کړې وي داسي بندل جوړ کړي وي په دا ان کوم کم زنانو یا د کوم مردانو داسي هغه جوړ کړي او دا غي سره تقریبا داسي ما سره 25,000 بیلټ پیپر دا زمونږه الکانو زمونږه خاغلو ملګرو دا نیولې دي په پولینګ سټیشن باندې نو دا 25,000 مصطفی کمال ټوټل او 3,800 زم ما 42,000 نو سیدا 25,000 وټونو راځي نو هغه خدای لاک نو مخ دي نو تقریبا دوه ورځې مخکې زای الیکشن کمیشن کې اپیر شوم نو ما هغه ته درخواست ورکړې چې بھائی تاسو دین غوري وګي ما ویډیو زما په سوشل میډیا باندې تاغي زنانه په زبرسي وټو په مازی کې بدا سیو سیدی بکل اوټ کولو نو دوه درې غنټې په پولیس سټیشن باندې قبضه وکولا دې پر دوی نوې طریقې کړې و داسې بندلې مخ کې جوړې کړې و او ربړ بینډ سره هغه بنتون هغه زبردستی مندوخیل صاحب دا زمغا موقف تایید دا خو لکه سید کنا مولانا صاحب وزارتوال مام دک پختنه کوله چې مولانا صاحب وزارتوال صاحب کوم وی نو دا ټول پروسس چې کوم دی دا انګریزي کې شام پروسس ته کنا دی بالکل اوس ما ته تاسو دا وایستا سید مصطفی کمال خلاف ما اف ای آر د پاره زما پارٹی ور کړی دا ټول دور زمخ کې الیکشن کمیشن ته ما ویلی چې بای تاسو دی فورنزي په کواستا او دا وټونه په گیټ باندې موږ داغه نیولې دي څنګه موږ نیولې دي د بلډینګ په چت ارمی نه استوا او په گیټ سره چپلا سره رینجرز گاډي وي او خل سره د پولیس گاډي او دی اصلي سره د نزي او زبردستي اتا ته به ویډیو زما کتلې او زمونږ زنانه استه پولینګ ایجنټو په زبردستي مصطفی کمال او داغي ملګری استو
او بیا او بیا بوزدلم دومره دي چې مونږ په خالی لاس باندې د نورلو او هغه اصلي سره وو په بلډینګ فوج ولاړ دی په ګیټ باندې رینجرز او پولیس ولاړ دی او مونږ په خالی لاس ورو ده او تختیدو سپلای پر خدا په سوشل میډیا زمونږ علاقانو چلولې ده او اوس د الیکشن کمیشن دا وایي چې ما سره دا 25,000 اردونه دي آیا د دې انکوایري او کاستا فورنزیک او کاستا دا جالي دي کاستي دي او ویډیوز کوم راغلي زمونږ علاقانو د دین هغه په ګیټ باندې د پولیس په مخ کې هغه دي هغه تاسو انکوایري وکوي مندو خیر سي هم دک کس چې کم دینه ناسي په لزرداري سي دا هغه په ووټ باندې صدر شو دا تاسو چې کم کس یادوي جی نو دا خو واقعي دا صدر ورا خبره د کومه کم کس زه خبره کوم دا غنوم دی مصطفی کمال مصطفی کمال هغه تقریبا په دې علاقې کې 259 مزدوران ژوندې شجلې دي او دوه میاشتې مخکې هغه د پریس کانفرنس کړی چې پای یمان دوه هم نو کو کرنا 33 درې درس هغه جا زمون کې آله هغه شهید کړی دي او دې دا وې چې مې آده غنټه کې اندر پیپلز پارټي ختم کر سکتا ہوں نو ما ورته ولې چې مونږ په خالی لز درو لوس تاسو سپری پاتر شوې دلته نو تاسو څومره بزدل یا څومره تاسو ځان ته غیرتمن وایستا او اوس هم دا درته نن په الیکشن کې مصطفی کمال موجود نه وو مصطفی کمال هغه ټیم سره نه دی ولې هغه ته خپلې خبرې کې او پرېده مې چرتا ما شبا شری صاحب د دې الکینا ما هغه ګوره دې مجبور کړې دي چې هغه لاړو پتی بند هغه کاغذونه ما چیلنج کړو فیصل واډا ما نه اله کړې دا قومي اسمبلی او د سنټ واړ چې او مصطفی کمال بم درته تختوم دا شی یاد لرم مندو خیر سیب ټیک شو لکه اوس زیارتوال سیب لکه دا خو تاسو ټولو په دې یو قسم له کنسنس د چیر د الیکشن نو د دې نه خدا نو مولانا سیب دا خبره ټیک و چې تاسو فالو کړی وي اډو د سره په کیسه نه غستل نو دې ته خو به لیګلیټی نه راتله کنه قانوني کېدل خو به نه کنه لکه مور دغه به نه و خبره چې کوي اره خبره مختلف اړخونه لري من دو خیر صاحب پر دې شروع سو زموږ خو مجلس تا دی چې لا اول ورځ د خښته چپې شو سوي د تر داخري الیکشن پورې چې د دنیا څه کېدل چې دا ګډ دوسول او پر دې به تنه ژغېږې په پولینګ کې څه وسول له پولینګ بعد چې هر څه په پولینګ سوي خلک ویر کړل چې له پولینګ راووتله نتیجه پر دغه کاغذ باندې بدلیږي بدا خو تاسو مو وي دا موږ ویل اوس خا دا مجلس دا دی چې دا وخت دا خبره تای دا چې په دونی غلطه طریقه چې کوم مداخلت وسو کوم نتیجه راووتي دې د پاکستان ما دا خبره اخري درته چې شول بورانه زور کوي دلته سیاسي استحکام نه رالی او دا سیاسي استحکام په دې ترتیب راځي هم نه چې تر څو سیاسي استحکام نه پاکستان معاشي بوران آئینی بوران سیاسي بوران جمهوری بوران اخلاقی بوران چې دا وخت ملک ته پیښ دی دا نسی دخ که دای دا یو دویم خبر دا موش باید دلتا تا راغوشتی و پردی و جغیجو چی دا ملک دا مسائل بالکی جی چنگا دا دی لار چه دا دا دی چار چه دا دویم خبر دا موش پی گلوبال ویلیج که زوند کهو دا جموش نریوال کلی چه کم دای دا نریوال کلی که چه موش کم زوند کهو لدی نری سرا پا دی کلی که لدی طول خلقو سر جمور تعلق سنگ دای زموږ رښتا څنګه ده موږ داسې ځای ته رسېدلی یو لکه هغه شړلی د کلي شړلی موږ څوک په دنیا کې قبلی نه موږ عالمي تنهایی ته تللي یو موږ معاشي بدحالي ته تللي یو موږ هسې بچاو سوي یو موږ ګسه ډیفالټ ته روان وو دا ګډې خبرې په داسې یو پارلیمنټ نه سي حل کېدلی چې دا د ولس په خوښه نه وي جوړ بنیادی سوال دغه اوس چې دا کم پروسس روان دی موږ صرف په دې زما فکر تل بالکل ته یا اربیدون کې سل په سل کې غلط کی موږ په دې میدان ته راولیدلو چې تا داسې جوړه کړې څل ده چې بس موږ جوړه کړې ده نو به څوک مقابله کوي نه به څوک پلانا کوي نه به څوک پلانا کوي موږ مقابلې له ورغلی یو خبره ستا سل په سل کې صحیح ده چې دا مینډیټ چې مینډیټ نه دی بیا به نو زه مقابله څله کوم لیکن خبره بنیادی دا ده چې تا زه سټیک هولډر یم موږ مالکان یو تا جوړه کړله زه قادر صاحب ته هم وایم سرفراز بوکټی چې د اسلام آباد فیډرل منسټری د کراچۍ ته ولاړی هلته تاسو څه ورته وویل د ګرجان په خبر سو وچ له وچه تا کولو سره وکړه زما وزیر الله الیکشن نه دی سو هغه دلته وزیر هغه وزیر الله سوای
الته بقاعده له دوی سره پارټی کې شامل نواب ثنا الله زهره او داغه په پیپلس پارټی کې څه خدمات وو لکه اوس زی په خدمات استه کې نسته خبره ده ته درې میاشتې لمخه یو سړی څنګه وي ته زتا وزیر اعلی کوم په کوم ووټ چیرې دی پولینګ چیرې دی ګټنګ چیرې دی پلانا چیرې دی دا ګړ څه دی دا یو نه دا رنګه بله صوبه دا رنګه بله صوبه دا رنګه بله صوبه زموږ مجلس دا دی چې دا پلان دا منصوبه چې څوک جوړی دا په خپل غلطه ده دا د دیوړ توهین دی حق رائے دی پامال کول دی مسخ کول دی او چې دا ته مسخ کوي لدی حق رائے دی زخستا د ریاست پښت پیلر جوړیږي د ریاست اول استن پارلمان مقننه لدی جوړیږي دا مکننه چې ته له دې شیانو جوړې ډېر تاسو دا وایئ چې دغه سره پیپلس پارټي لاس کې وا په دې مخ کې پلان کې زه پر چا ته دا نه دا مجلس ګرد ما دا دی وکړي ګرد پکښې دی ګرد پکښې دی زه نواز شریف ته وایم ته چې کوټ ته رالې تاله چې کومه ټوکري په شا درکه دا د زموږ د صوبې تر ټولو کرپ ریجکټډ او وي ډېر کسان دی د سلیم څخه دا به ته خامخه د دې پارټي ته ولر زه به تا خامخرولم دا ډیره غلطه خبره ده دا ډیر دا د ولس د پرچی سخترین توهین دی او ته دا وایې زه دا کولای سم زه دا زور لرم زه بالکل منم ته لري ته کولای سي لیکن دا ملک نه چلیږي دا چې ما ور چاته چولای دی او تم په چا پسې بیا یې دا نه کیږي دا نه زه اوس چیلنج دا دی لکه مندوخیل صاحب خدا وایي چې دا د الیکشن نه مخکې اغه څنګه چې موږ ویچار هم وند وندو زړو نوی نارنج به یې نو هغه نارنج راغی دی خو یو پاکټ رغیږي مجموعي دا سوي دي زه د ته وایم چې لمر سر څه سوي دي ولا چې درته بیان کوم چې مندو خیل صاحب ته وایم کنه مندو خیل صاحب مندو خیل صاحب ته وایم چې لمر سر څه سوي دي چې ته په شکی خلکو ته مبارکي ورکې او نواز شریف خپل سر راځي لکه زمونږ غړ دار چانه ډیر چاو دی استاد ټیک ما دوکه ته کوم راځي دا کوم چې د وخت حالات دي دي دې نه بدر کدا حل نه دا بتول کال پنځه کال دا چلیږي نه نه پنځه کال نه چلیږي چش چلیږي دا پنځه کال نه چلیږي دا اسمبلی زیات ډیر زیات او چلیدل نه یو کال به چلیږي بس دې نه زیات هم سخت بوران اگه بی بحران که بی هر وزی با کتیا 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 بی پوش لگه نگی دینا بہتر دادا سنگه چی مولانا زمگا قائد جمعیت مولانا فضلمان صاحب ویل دی چی بی هر چلے اخپل حد که دی پاتی کی گی اخپل حدود که پاتی دیمان دی که نا دیمان دی من تی عمل که دل پکار دی گنی جو بل سیاستدانان نا زمگا گلہ دادا چی دا سیاستدانان دی اخپل اوگا راکول بند کی دا نین چی سمر خرابی شوی دا د دې ذمہدار زیات سیاستدان او من دوخل سپ زیارتوال سپ اشاره وکړه جی هغه دې د مخکې نه پلان کړو دو خپل وګ دې نه راکې کنه بیا خصوص مداخلت نشي کولای اوس هغه د پته د جی بیا یو کس ناراض شو یو پلټه خپاس را مونږ به بلې پلټه لا راځي کو بلې پلټه خپه ده مونږ اوس بد اوس خدای ما پلان سپ لن پکار نو چې پارلیمنت کې خناس وکنه الته کې بچ دغه جن ناس وو ته نه وکړي نو زموږ د بایکاټ کړي مونږ دې پارلیمنت لا منو یې نه چې دا پارلیمنت حقيقي پارلیمنت ده راځي به مو ته نه پوښلې ګنه مونږ خو مونږ نه مونږ اوس حلف وچت کړي مولانا اوس تللی دې زموږ دغه لیکن تحفظات سره دې زموږ دې منته تحفظات دي زموږ دې منته اعتراضات دي اور دغه تحفظات او اعتراضات الله پاره تاسو قتل چې دا روسنه دو هفتو کې مولانا سلور صوبو تلار سند تلار بلوچستان تلار کې پی کے تلار پنجاب تلار اور خپل جماعت نمګه باقاعده رائے واغستل چې بای اوس دې حالاتو کې خې اوس اختر نه پستا مرکزی مجلس عمومي چې کوم زمګه دا ټولنا با اختیار کوم اداره ده د هغه اوس اجلاس به بلو اور هغه کې مونږ خو یعنی دې هدا پر رسیدو چې به دا پارلیماني کوم سیاست دی آیا دې کې موږ له حصہ اغستل پکار دی یا نه ان پی ولم دغه خبره کوي پوښ لګ نه بله ته اوس مهنت موږ کو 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 اور اخر کې نتیجه مخ نه تاسو ته کې لاړ لگا نه خپل تاسو ته کې جی سند کې زما فلانې لاړ لدې بلوچستان کې زما فلانې لاړ لدې پنجاب کې زما فلانې لاړ لدې مرکز کې زما فلانې لاړ لدې ٹھیک ملک کوم ځای ته ورسېدو دا زموږ او د بندق کشي دي حالات تر ورسولو کنه من دوخل صاحب راځم تاسو له بل وړه غونټه کې بریک ته دا غي نه پس ګران غتون کوم څنګه سره اوسې ګران غتون کو پروگرام کې یو وار بیا هر کله من دوخل صاحب تاسو د زیارتوال صاحب خبره مو اوریدلې او مولانا صاحب خبره مو اوریدلې دا تاسو چې کوم ګيله وکړل نو د ګيله حق مو ځکه نه جوړېږي په دې شي کې تاسو په خپل او سره ملوث وې
چې د الیکشن نه دوه میاشتې مخکې تاسو چې کوم دی وزیر اعلی خپل ډیکلیئر کړی دی کوم نواز شریف صاحب هغه خپل دغه کړی نو وی دا څه چې شوي دي دا د یو اګریډ منصوبې لاندې شوي دي او د هغې نه هم دغه شی مخې ته راغی چې نن تم جاړي زیارتوال صاحب هم جاړي سرفراز بوټی صاحب حوالہ سره نو دا خبرې خو زبانی خبرې دي چې هغه سره کمټمنټ شوی وو او تقریبا یو درې ورځې مخکې هفته مخکې د انوار الله کاکړ صاحب هم دا نیوز وچلیدو چې هغه د سینټ چیرمین جوړي نو ما یوسف رضا ګیلانی صاحب سره خبره وکړه هغه وینا وایي داسې میډیا چلوي هغه خو ما سره کول شوی دی ما جوړی دا زبانی خبرې دي او بل د سرفراز بوټی صاحب والی صاحب په پیپلس پارټي کې وو دا غي خپل خاندان زوړ پیپلس پارټي کې پاتې شوی دی نو دا خبره خو نه دی او دا قول چا کړی سینر چیرمن به می جوړی زیارتوال صاحب دې زیارتوال صاحب دا قول چا کړی چې ما به سینر چیرمن جوړی دغه خو به خبره ده کنه ما دا سی نیوز چلی دو په میډیا باندې سی انوار الله کاکړ صاحب سی دی هغه جوړی یې سینر چیرمن نو ما هغه ته ټلیفون وکړ یوسف رضا ګیلانی صاحب ته ما دا څه خبره ده نو استاد هغه وینا وایي داسې میډیا چلی سینټ چیرمنی ما سره کول کړی دی زرداری صاحب بلاول صاحب سی تاب جوړو ښه د دې نه پس ازاروی صاحب زه دا تپوس کوم سی د زوب د علاقې زما د بایي علاقې نه خوشحال خان کاکړ ولاړو د خوشحال خان کاکړ ریزلټ کې څنګه بدل کړو دی پاکی د دې کینډیډیټ د قومي اسمبلی هغه خو هراو نو خوشحال خان خټک هغه خوشحال خان کاکړ ګټلې وه نو د هغې شکست څنګه بدل کړو نو هغې ته نه ښکاري او بل په پښتونخوا کې دوی شکست دوی ته ورکول شوی دی او بینیفیشری دا پی ټی آی او دی عمران خان سی یو بل سره ګالی ګلوچ کولې او دی خبره کولې چې بھائی مونږ تحریک چلو نو تحریک د چا خلاف چلې تا نه سیټونو خو پی ټی آی وړي دي پیپلس پارټي یې نولي خو نه دي وړي او بل په بلوچستان خو 12 ایم پی اوس هم دي سوا زیارتوا صاحب ناسي دین مخ کې د زوب سیټ د صوبایي حلقه غاسي ګو هغه زما کلیوال دی هغه 15 د شکل بعد دی د اکسیټ ګټلې دی نو دا تاسو څنګه وګټلو د قومي اسمبلی کې خوشحال خان کاکړ ګټلې و دا غا رزلټ تاسو څنګه بدل کو پشپش تاسو څنګه بدل شو چې هغه احتجاج شو درنه وشو نو هغه ډیپټي کمشنر هغه ته وي ټیک ته بای رزلټ لا بعد هغه کو اول خوشحال خان خټک خوشحال خان کاکړ ډیکلیئر کو او په دګیو مرسی اتر نه ختم شو نو واپس د جمعیت ډیکلیئر کو نو هغه ته تاسو نه ګوري هغه ته تاسو دانګلی نه وای نو زه دا وایم چې د خوشحال خان کارت سره یقین اوسه چې هغه بقاعده هغه نوم ډیکلیئر شو جی جو زرتوال کی قران دا جی اسن حاضر دا خبره دا بل خبره دا ما زړه سیگمنٹ کی ما خبره پات شو ګوره په 2013 کی د اروز الیکشنو زرداری صاحب ویلی بیا مون په اسمبلی کې کېنو تو په 2018 باندې آرټیا سیستم کې کېنو ولو بیا په اسمبلی کې کېنو بلاول صاحب په اسمبلی په فلور بنداولی عمران خان قدم بڑا تمہارا ساتھ ہے نن مونږ دا وای زمون پوزیشن د پیپلس پارټي داسې دی مولانا صاحب خو په دیواله باندې ناشته نو هغه هر طرف ته تلش دی اوس هم هغه ځان د پر سیف سایډ دی خېدی زه ټیک داول خو ته پی ټی ایم سربراوې ته مونږ ملګری وې چلو ټیک د مونږ سره ستانه لګي نو تا محمود خان چغزي صاحب لو ولی ووټ د گور ایس ریزرو سیټ د واغښتو په اسمبلی کې د احبم واغښتو په بلوچستان اسمبلی کې واغښتو او اور ته محمود خان چکزي سپتم ورنکو زکه سی اوسم دا په انتظار باندې د بلوچستان گورنری راکی په بلوچستان حکومت کې زمون شامل کی په وفاق کې شامل کی دی اوسم پته مدي د دې له جمهوریت سره د دې له غیر سره ست تعلق دی دوی هغه ایس بای مونږ کوو ته پوسټو کا دنه قسم واخا دا زاروی سره چې ته قسم وکې چې مونږ په یو حکومت کې نه شامل یو نه په بلوچستان کې نه په وفاق کې صرف سری ځان سپیس کولو صرف صرف په تاسو کې ګوره مفادات نو بیا به دا موجوده حکومت ناراضه چې موجوده حکومت یې ورکړی نو بیا به کچر هاي لفټ نور شو نو بیا به اپوزیشن ناراضه دي دواړه خوشاله کده د پاره بایکاټ وکړو نو دا نامي طرف ته خلاصم جمپ والے شي او چپلاسم والے سعید الک دواړه خوشاله وساتل مولانا صاحب تاسو مطلب دا دي چې دواړه خوشاله په تمه باندې مو ساتل خوشاله زد مر عرض کما مندو خیل صاحب مسله دا مسله دا چې مونږ ته خوش به مننه کوي راضي راضی لگیا دی دی مولانا خو مولانا صاحب اپشن کو لو مولانا مولانا اپوزیشن دلانه له چوټ ورکړې مولانا خان صاحب ساده دی لګی لگیا دی خبر اورې دی مولانا نو په کارو چوټ ورکړې یو من مولانا نه مونږ چې یو اصولي فیصله وکړه ګورې دی مونږ یو اصولي فیصله وکړه چې مونږ اچا ته به ووټ نه ورکړو درسته ده پوښلې کنه ولې چې مونږ رجو مولانا صاحب ځل فال چتا شو ښا زموږ ساده مجلس
چې اوس قادر صاحب کښې ښولی دی مجلس پر کوي دا زموږ تمه له چا ده که دا له لویه لازه ده خو په کار ده چې جاري یې وساتو که دا له حسن خان زده حسن خان ایرلیونټ دی موږ چې پر کوم مجلس غږیږو که قادر صاحب غږیږي که زه غږیږم که دی غږیږي ګرد پاکستان پړی مخ پروت دی دا ملک د یو پنځو کسانو دی که د پنځه ویشت کروړو انسانانو دی دا دی چې وایي له ما سره اوسو قادر صاحب چې له تا سره څه سوي دي دا یې ورلیکلی دي ورکړی دي تا ته یې ښوویلي وو چې دا ستا نه دی ته نه یې خبر دا ټیک زه نه یم خبر دا ټیک ده پلانی نه دی خبر دا ټیک ده دا ویش چا کړی دی او څلی کړی دی زموږ مجلس دا دی بنیادي اوس په کوم حالت کې یو ځکه چې دا کوم کار وشو د الیکشن نه مخکې دا وایي چې سند به پیپلس پارټی سره وي پنجاب به د دوی سره وي بلوچستان به ګډوډ وي پښتونخوا به د پی ټی آی سره یو خبره صرف یو خبره ستاسو تایید کې چې قادر خان خپله دا ووي چې دوه میاشتې مخکې نه جناب من دا اعلان و چې دا مصطفی کمال ته به دا سیټ میلاویږي به دا مصطفی کمال ته دا سیټ چا ریزرو کړی دا ما ورته وکړله زموږ مجلس بنیادي دا دی چې وروره دا الیکشن دی پرچی ده دا له حسن صاحب سره ده زه پیشکي دا څنګه وایم چې حسن صاحب پرچی خامخا زما ده دا خو ستا اختیار دی حسن صاحب معنا پنځه ویشت کروړ انسانان دا خبرې څوک ته یې کوي زما مجلس دا دی ولې ته یې کوي ولې پر دا خپل ولس بروسه نه کوي د دې پر شعور ولې بروسه نه کوي د دې په کار ولې بروسه نه کوي او دا سټیک هولډر دی دا مالک دی زه نه یم ما نه منتخبوي زه نه یم چې څوک منتخبوي دارنګه سره غله دارنګه ډاکوګان د دغې سویې پیسې پر ثابته بیا په خپله غږیږي دا خو یاران دي خلکو پیسې ورکړي دي او کامیاب شوي نه دي دا بیا ځانته مجلس دی دوه مسلو دي دا بیا ځانته مجلس دی چې په دې صورت یې حال کې زه یوه فکره درته کوم زه یوه خبره درته کوم حسن خان صاحب زما مجلس دا دی چې تر څو په دې ملک کې ته د ولس مسلو ته ګورئ مهنګایي پر کوم ځای ولاړ دپاره به تاسو ټول کېنېمنم کښېنو ولې نه کښېنو موږ کښېنو په هر حالت کې کښېنو خبره دا ده چې دا اختیار زما دی که ستا دی په دې به مجلس کوو که اختیار د پارلمنټ دی ګرده ورځ ناست یو تسلیم د ژو پر سیټ باندې خوشحال خان کاکړ سیټ ډیکلیر ته تاسو راځئ جګړه دا ستا کار ګوره ته خو پرټیکولر یو شی ته ځې زه تا ته وایم چې مجموعي طور باندې څه سوي دي دا چې څه سوي دي قادر صاحب مندوخیل صاحب ته خبرې ته غوږ ونیسه ته ما خبرې ته غوږ ونیسه پر ما وږغېږه له ما سره څه سوي ده له تا سره زیاتي سوي ده له ما سره زیاتي سوي ده د ټول ملک سره سوي ده مولانا صاحب وي ما سره سوي ده د ملک د ولس په پرچی ملنډي ول سوي ده پر دې وږغېږه د روب سیټ ډیکلیئر شو ریزلټ اناونس کړي د خوشحال خان کاکړ پاره کې دوه ورځې بعد ملګری زموږ غي اناونس کړی دی په پنځه څلوېښت پارم کې ما اووه سیټه ګټلې دي زما سیټان راوړه پیپلز پارټي قادر صاحب چې دا مجلس کوي ما سیټان ماته راوړه د محمود خان سیټ په دې راغلی دی چې دلته تاسو نه پیپلز پارټي اخیستي جی پیپلز پارټي معنا دا ګرد اتحاد اخیستي دي دا ګرد کولیشن اخیستي دي دا چا اخیستي دا ملګرتیا چا کړې ده دا خو موږ په میدان کې یوازې ولاړ یو خبره بنیادي دا ده چې دا یو سړی ګچکی دی د پی ایچ ای اکسن دی هغه ولې زه یا ځان په ګولۍ ولم یا هم په ګولۍ ولي بیا چار شی کوي زه د محمود خان نتیجه نه بدلوم محمود خان راوتلی موږ چیرې راوتلو دا ګرځې تا په زور په ډاکه په بدمعاشي زه نن چیلنج کوم زه یو خبر حسن خان په موږ خبر دی زه نن ما د جام یوسف ته هغه وخت ما چیلنج وکړی زه په اسمبلۍ کې وم ما ورته وویل جام صاحب زه په دوې ګنټې کوټه ښار بندوم ته د ځان د خوښي پر ټاپیک په درې میاشتې ورکه په درې میاشتې کوټه ښار رابند که زه دې منم ولس له چا سره دی نمایندګي څوک کوي دا خو دا ګردې سوي دي دوی ګرد زه چیلنج کوم چې هلته اوس په صوبه کې ناست دي چې زه یې نه پرېږدم زه یې نه چل دی له ما زه ګورنمنټ چلوي دا کوټه مرکز زما په لاس کې دی داسې به درته وښورو دارنګه دا ته څه کوې دا په څه شی اخته یاست ګرد سره
دا ملک په ډیرو مشکل کې ده نو دې لپاره خو ناسته په کار ده ناسته په کار دی مجلس په کار دی سنجیدګي په کار ده سنجیدګي په کار ده دې له خوري بیا ډیر طریقې سره کار شي وستا شي دله ورکړه د داغه غل ورکړه د داغه قاله درکړه دا ته خو سند کې زونګا خپل ځان سره اچو نن اوس د صدر د الیکشن چې وجو ما سره په داغه سند کې زونګا وو سیټونه راشد محمود سمرو سکے فارم 45 دی هر پولینګ سټیشن موجود دی درې دی قومي اسمبلی سیټونه سلور دی صوبای اسمبلی سیټونه ته نه ضرور جنم مجلس ته ولاړ سره بندو خیل صاحب دا خبره کوي کنه بندو خیل صاحب خپل بندو خیل صاحب غیر خپل زیات دی شه ملي هغه ځان له مار خپل دی ټول ریکارډ موجود دی موږ څه کې ریکارډ موجود دی بندو خیل صاحب هغه دی پروګرام ته ریکارډ راوړی دی بندو خیل صاحب د پاکستان د ولس تر د متاثر دی زما په ووټ ملنډي ول سوي دي 25 کروڑ انسانانو په پرچی ملنډي ول سوي دي بلوچستان کې زموږ حساب دغه دی مولانا عبد الواسع صاحب 1950 نه نه پر نه دی هغه څه چاله ور کړی ستاسو دې چاله ور زموږ سټیټ پیپلس پارټي ته راکړي پیپلس پارټي هغه مسلمان له ور کړی هغه دی وای ور کړی بندو خل څه دا کوم نه سي راکړي د جمعیت کم سټیټ موږ له راکړي دي مولانا بلوچستان سټیټونه بلوچستان خبره کوم د بلوچستان خبره کوم د کی پی کی خبره کوم کم یو بلوچستان وایس لیک نه کم یو سټیټ نه اوس بندو خیر صاحب لګ راځو تفصيلات بندو خیر صاحب وو بندو خیر صاحب وو بندو خیر صاحب په کوټه کتاب په دې سټیټ غټلې دي ته ګر سره ستا کاندیدیټ چا پیژندلې مالا بالکل مخه ودا چې کې پیپلس پارټي پنځه غټلې پنځه سټیټ غټلې دي ک پنځه سټیټ کې یو سړی چا پیژندلې مر سم مالا ک نشته نشته دا څه دي یار بس پریز د مور دا ګرد باندې خپل خاموش نه مو چې خوږی خبرې کوم نو خیر څه به خیره کیره بلوچستان کې یو سړی چې کوم کینډیډیټ بل حق کې ناشته اور جناب من آغا کور کیو اور اگین فون راگے چ بیتا ہو گٹلا کو بس کو فلانی پہ حق کے ناس تو بالکل صحیح خبر من دو خیر بالکل علی پہ حق کے ناس تو من دو خیر گٹل لے جناب من اصل پاس بن کے ناس تے پاس کے غاڑ دل بالکل جمال شاہ شرم آیا نست کوائی ولا کو رغلے وے ولا کو رسم چ سونا پرتے یار جمال شاہ تے کوٹے جمال شاہ مر سپیکر پاس سوے وز خیر دی یاره وز مخ کیزو وز لک مخ کیزو ما دو خل سیب اخیره لک دا دی وز زیارتوال سیب شروع کم دیره خیستا خبره کیا وغا دا دی چی دا دی طولو مسلو دا پارا سیاسی لیڈرشپ لا کیناستل پکار دی تاسو گانای چی آسیف علی زرداری سیب اغا دا مفاهمت پا سیاست پانده اغا مشعور دی تاسو گانای چی دا کم مسلی زیارتوال سیب دی کن پریوزو سے الیکشنو شکخ دی کبات دیجی دا با پینزه کالا مولانا سیب خوی کال خود زمون امید دی چی پینزه کالا بایی تاسو گانای چی دا سی یو امکان شتا پا دی بوتانی نش چلو پا دی بستر خلاصه دا چی نماینده ندی پا دی حکمتون چلو تر دی لویا جی من دو خیل سیب اتن خان صاحب اول خود زاروی صاحب نا دا یو کول واقع سدیت وای ست تاسو ک یو کال چلیږي ک پنځه کال چلیږي تاسو قسم وکړي یو حکومت بنځي نه نه موږ نه نه زو بعد مندو خیر سر تاسو غلط کړل خانه د جې تاسو لراشي مندو خیر سر خانه د جې تاسو لراشي حسن خان صاحب ولي قسم مندو خیر تاسو د زمور دا خواسته دا د قسمو مجلس نه دی د دې چې دا غلط دی نه تاسو په ټیل دی ترشای پیسې لیست نه یو څوک ستا هغه په پیسې لیست کې مندو خیر سر چیلنجز ډیر دی حسن خان صاحب از هغه سم ما در ته زی مولانا صاحب خپل لار پرې خې دا کخیل است زی کچپ لاست زی نه نه مونږه بالکل سید ازو اے اے دې نه خیرات نه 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 زیارتوال صاحب کلی خبره کوي ګوره مندو خیر مندو زیارتوال صاحب خود ته د سم خبره کوي چې د حالاتو کې ناس ته په کار ده اغه نن خبر مت خان صاحب مو کړه خبر راځم پاګه خبر راځم اسن خان صاحب زیارتوال صاحب بالکل کلی خبره یو کې زوړ یو سیاسي رنما دي او موږ د قدر کوو د دې ټول مشرانو خبره ده چې دا سی اوس د پیپلس پارټي کا پوزیشن زمونږ نم دا سوال وشو سی آیا مونږ پی ټی آی ته ووټ ورکو کا نون لیک ته ورکو کم مونږ ای چالو ووټ ما ورکړ الیکشن نو مولانا صاحب پارټي نو تاسو دا وایز د اسمبلی د حکومت مو جوړ شوی او کدا نو وای جوړ شوی نو چې دومره د دانلی زیارتوال صاحب وای 1200 وای یا زو ما چې چا کړی دا ناغي د پاره سمځته د بیا و یو رب نگران رب کیم لس کال به چالي بیا بس پکې خبره دا شهدا او تم دا وښاله د دې حال د دې حال د ټول سیاستدانانو د کینی صدر په سنبال کی آینده د پاره ما په خیال آینده د پاره مندو خیر صاحب مندو خیر صاحب سره دغه خدا دې د کینی تاسو به قسم اوچت کې چې انده خپل وګبه مونږ چاته نه راکو
دریم اشته مخ کې بنو چې دلته بالکل تاسو به دا سم ختم دي زه یو فکر کوم حسن خان صاحب مجلس دا دی د ملک ولس له سختي ګرانی سره بې روزګاری سره مخ سیاسي ادمسته کا جی زموږ په پښتو پات کې خو د ټوپک نه الیکشن کمیشن به اختیار به نه الیکشن پارلیمنت به اختیار به نه سینټ به د قومو د برابرۍ سینټ پر بنیاد دغه بنیاد جوړ شوی دی د کومو د برابرۍ سینټ بنئ او په دې کې به اختیارات به نه لري دا د نهسته په کار دا ګرد مجلس غواړي دا ګرد خبره غواړي سنجیده ولس په ډېر لوی مشکل کې دی کریم زیارتوال صاحب بخښنه غواړم خو زموږ سره ختم ازاروي صاحب پس هم ډېره مننه مندوخیل صاحب تھینک یو ویری مچ مندوخیل صاحب خدا پروګرام به بل هم کوو چې یاره اوس لکه دا چیلنجز دي زیارتوال صاحب چې مې دا خبر وکړه دې باندې به خبرې کوو څه چې وسو هغه خو هسې هم وسو ډېره مننه چې ګرانو کتونکو دا زموږ نننی پروګرام اجازت غواړو الله پامان.